سلام اوس هم د یولس بجې خبرونه د پروان په مرکز کې د 14 لامل یو ماشوم وژل شوی او یولس نور ماشومان ټپیان دي. د کورنیو چارو وزارت وایي نصرت رحیمي وایي دغه پیښه تېر مازدیګر نږدې 3 بجې د چاریکار ښار د درېیمې ناحیې اړوند په شامس قلندر سیمه کې د یو منچ چاودنې له امله رامنځته شوې ده. په ورته وخت کې د ننګرهار د مرکز د 5مې ناحیې په شاوخوا سیمو کې په یو بایسکل کې د ځای پر ځای شوي چاودونکو توکو د چاودنې له امله یو پوځي او درې ولسي وګړي هم ټپیان شوي دي. د غزنی جغتو ولسوالۍ له 2 کلونو وروسته بېرته د افغان ځواکونو له لورې ونیول شوه. د ملي دفاع وزارت ویان روح الله احمدزی وایي په دې چاودنیزو عملیاتو کې یو شمېر طالبان ته هم مرګ اوښتي، خو کره شمېره یې لا تراوسه روښانه نه ده. د نوموړي په وینا د جغتو ولسوالۍ په ازادېدو سره د دغه ولایت مالستان، جاغوري، اجرستان او ناور ولسوالۍ له غزني ښار سره ونښلول شوې. ولسوالی چغتوی ولایت غزنی پس از 2 سال از کنترل طالبان آزاد شد. نیروهای امنیتی و دفاعی افغان در ادامه عملیات مبین در ولسوالی توانستند که تلفات سنگین به طالبان وارد بکنند و تعداد زیاد از مهمات و مخفیگاهشان از بین ببرند. عملیات مبین در ولایت غزنی تا امن سازی دوباره این ولایت ادامه پیدا خواهد کرد. یو کس بر کابل خارد توغنده و در توغول پاتور در پلیس لوری ونیول شو. د کابل امنیه قمندانۍ وایي دغه کس تېره ورځ د کابل ښار د اتمې امنیتي حوزې له شاوخوا سیمو نیول شوی دی. د سرچینې په وینا له یاد کسه 15 د بی ام یو مرمۍ، یو آر پی جي، یوه تومانچه او یو موټر هم ترلاسه شوي دي. د ننګرهار په اچین ولسوالۍ کې 15 داعشیان ووژل شول. د 201 سیلاب قول اردو قمندانۍ مسؤولین وایي په دې عملیاتو کې چې تېره ورځ ترسره شوي د یادې ولسوالۍ یو شمېر کلي هم د داعشیانو له شتونه پاک شوي دي. ویل کېږي دا عملیات همداراز دوام لري. او یو کس په تخار کې د قتل په تور د پولیسو له لوري ونیول شو. د تخار امنیه قمندان وایي دغه کس چې عبدالباسط نومیږي څه موده مخکې یې په کلفګان ولسوالۍ کې یو کس وژلی او یو بل یې ټپي کړی و. بالاخره تېره ورځ د یادې ولسوالۍ په خاندسمال سیمه کې نیول شوی دی. ویل کېږي له نیول شوي کسه اوس هم پوښتنې روانې دي. دا وتر دې مهاله وروسي خبرونه تر بیا مو الله مل.